شاجي چې تنور یې خو د خپل ځان د رڼا نه که خبر شوې تنور یې خو د خپل ځان د رڼا نه که خبر شوې یقین و که سپوږمۍ به دې جونګړې ته راځي پنجرې ته حاجت نشته دی چنار پکې نه حل کا د ټول کلي مرغۍ به دې جونګړې ته راځي دوه شعر به نور ویم چې مشره صاحبه تا ته نه رسي جونه دې رسي مشره صاحب تا ته نه رسي جونه دې رسي داسې یو ذات شته چې زمونږ چغې هغه ته رسي په مړو یرو کې څو بسرې لا ژوندي پراته دي دا به لمبا اخلي او دا به ستا کاله ته رسي غزل دی ارمانه چې زړه پاتې کېدو رانه ځیګر پاتې کېدو کوڅه کې د یو چا به مې نظر پاتې کېدو زړه پاتې کېدو رانه ځیګر پاتې کېدو کوڅه کې د یو چا به مې نظر پاتې کېدو انسان ومه خدایه جو په یو دوه کې حیران وم جومات ته چې به تلمه جو ګودر پاتې کېدو انسان ومه خدایه جو په یو دوه کې حیران وم جومات ته چې به تلمه جو ګودر پاتې کېدو د روغې او د صلحې خواږه نورو خلکو یوړل زمونږ په سپېره برخه کې به شر پاتې کېدو د روغې او د صلحې خواږه نورو خلکو یوړل زمونږ په سپېره برخه کې به شر پاتې کېدو او خدای خبر چې مړ دی که ژوندی وي خدای دې مړ کي دې چم کې یو چالاکه تاویزګر پاتې کېدو هغه د لوږې مړ شو تا 15 حاجونه وکړو ګاوڼ کې دی حاجي صاحب څوک نهر پاتې کېدو هغه د لوږې مړ شو تا 15 حاجونه وکړو ګاوڼ کې دی حاجي صاحب څوک نهر پاتې کېدو دې کرښې د ډیورن را له خدای ګزړه چولی کابل ته غوښتمه خو خیبر پاتې کېدو دې کرښې د ډیورن را له خدای ګزړه چولی کابل ته غوښتمه خو خیبر پاتې کېدو د نظم د قیتې او د غزل په دغه ښار کې شاید به د لفظونو جوارګر پاتې کېدو چې کینه په زړه کې مې د یار پرته ده کینه په زړه کې مې د یار پرته ده تنه زما په سور انګار پرته ده قافله ستړې شوه د تلو ووته لا خو منزل ته ډېره لار پرته ده د قسمت دغه بې رخۍ ته ګوره تشه پیاله زما په وار پرته ده نن بلبلان هغه مستی نه کوي د خزان دوړه په ګلزار پرته ده نن بلبلان هغه مستی نه کوي د خزان دوړه په ګلزار پرته ده نختري زلفې د پښتو د ناوې خولۍ پرخه په رخسار پرته ده نختري زلفې د پښتو د ناوې خولۍ پرخه په رخسار پرته ده شاهده تا ته پښتونخوا په تمه خوره وره په انتظار پرته ده ډېره شاهد صاحب ستاسو د مینې ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د ملګرو چې موږ له په دې دومره مصروف وخت کې وخت راوبخو او خپل کلامونه مو موږ سره خوشحاله اوسئ ارمانه او هر وخت تابعدار انشاءالله قربان ډېره ژوندي پروګرامونه به کېږي خدای دې وکړي چې د شاهد صاحب دغه ټول شعرونه نظمونه ستاسو خوښ شوي وي ما له راکړي اجازت په لوی الله مو سپارم د خدای په امان